د پښتون ژغورنی غورزنګ وای منظور احمد پښتین د پنجاب جیلم ته وړل شوی او هلته زندانی شوی دی. تر هغې وروسته چې د جنوري پر 16 نیټه منظور پښتین په اسلام آباد کې د محکمې لخوا په ضمانت خوشی شو، نو پولیسو له اډیالا زندانه نصرګن ځای ته وړی. د پی ټی ایم یو مخکښ غړی ادریس پښتین د جنوري پر 15 رسنیو ته ویلي چې منظور پښتین په جیلم کې زندانی شوی، خو د نوموړي په وینا چې پولیسو لا تر اوسه د منظور پښتین پر ضد مقدمه نه ده په ډاګه کړې. د پنجاب پولیسو تر اوسه د منظور پښتین پر ضد د مقدمې په اړه څه نه دي ویلي او نه یې هم نوموړی عدالت ته وړاندې کړی. پاکستانی خبریال اعزاز سعید پر خپله ایکس پاڼه یو ویډیو خپره کړې چې پولیسو منظور پښتین په خپل موټر کې او د ده د پلویانو د اعتراض سره سره هغه نامعلوم لوري ته بیایي. د تحقیقاتو وفاقي ادارې اف آی ای په قاضیه کې پر منظور پښتین تور پورې کړی و چې غورځنګ یې له بهره پیسې ترلاسه کوي، خو د پښتین یو وکیل ایمال خان مندوخیل پر موکل لګېدلي تورونه بې بنسټه بللي وو. پر منظور پښتین ټولې څلورې مقدمې وې چې د ډسمبر پر 26 عدالت د ترهګرۍ په دوو مقدمو کې د هغه ضمانت ومانه، خو وروسته یې په یوه بله مقدمه کې د ترانوال پولیسو ته وسپاره. تر دې وړاندې د ډسمبر پر 13 او 23 د پښتین د قاضي اورېدنه د قاضي د ناسوبتیا له امله ځنډېدلې وه. بلخوا د پاکستان بشري حقونو کمیسون هم د منظور پښتین پر نیولو اندېښنه څرګنده کړې او هغې د بشري حقونو ښکاره سرغړونه بللي. د بلوچستان پولیسو منظور پښتین د ډسمبر پر 16 په چمنخار کې هغه مهال ونیو چې هغه تربوت کې د بلوڅانو په اعتراضي پرلت کې د ګډون لپاره روان و. وروسته نوموړی د اسلام آباد پولیسو ته وسپارل شو. د پاکستان پولیسو منظور پښتین تر دې مخکې هم څو ځلې نیولی او پر هغې تور پورې کړی چې نوموړی د ریاست پر ضد د خلکو پراولو هڅه کوي، خو نوموړي دا تورونه رد کړي او وایي چې د پاکستان د قانون په چوکاټ کې دننه د پښتنو د حقونو لپاره مبارزه کوي او پر خپله سیمه امن غواړي.